زما پدی وجه خانان تر نظر شنه راضی زما پدی وجه خانان تر نظر شنه راضی زکه د دوی دا غریبان تر نظر شنه راضی زما پدی وجه خانان تر نظر شنه راضی زکه د دوی دا غریبان تر نظر شنه راضی او که سو خاشمړی ور کوي دا قدر کوي زما پدی وجه مولیان تر نظر شنه زما په دې وجه خانان تر نظر ښه نه راځي ځکه د دوی دا غریبان تر نظر ښه نه راځي او که څوک خاشمړی ورکوي د هغه قدر کوي زما په دې وجه مولیان تر نظر ښه نه راځي بسم الله الرحمن الرحیم د ناستو ټول مشران په اجازه سره ملنګ سړی یم زه لاسو کې کتاب ګرځوم شرابي نه یم چې ځان سره شراب ګرځوم ملنګ سړی یم زه لاسو کې کتاب ګرځوم شرابي نه یم چې ځان سره شراب ګرځوم او د باچا خان په شان سړی به پکې ونه وینې نن به دې بیا یم زه تا په ټول پنجاب ګرځوم د باچا خان په شان سړی به پکې ونه وینې نن به دې بیا یم زه تا په ټول پنجاب ګرځوم او دا چا ویلې دي ملا چې ساز بناوي لري ته به یې ګورې په جنت کې بره باب ګرځوم دا چا ویلی دی ملا چې ساز ګناوی لري ته به یې ګورې په جنت کې به رباب ګرځوم او ما خو تندی هم په سجده باندې زرې زرې کړو اوس به په څرنګه توبه دغه عذاب ګرځوم ما خو تندی هم په سجده باندې زرې زرې کړو اوس به په څرنګه توبه دغه عذاب ګرځوم او ما نه ټوپک واخله شاهینه نور یې ستړی کړمه تر څو به ځان سره زه دا خانه خراب ګرځوم ملا چې پروند وویل غزل په میکده کې ملا چې پروند وویل غزل په میکده کې ساقي به هم واړه واړه خندل په میکده کې ملا چې پروند وویل غزل په میکده کې ساقي به هم واړه واړه خندل په میکده کې او زه ستړی یا سومانه به د کاره ورته راغلم ما خود کوله هره ورځ کنزل په میکده کې زستړی او ستومانه به د کاره ورته راغلم ما خود کوله هره ورځ کنزل په میکده کې او چې کله په ممبر کښېنې زما غیبت شروع کړي ملا ته به مې ځکه بد کتل په میکده کې چې کله په ممبر کښېنې زما غیبت شروع کړي ملا ته به مې ځکه بد کتل په میکده کې او الفام کوه حق مه وایه دا ژبه به دې پرېږي یارانو به هر وخت راته ویل په میکده کې ول پام کوه حق مه وایه دا ژبه به دې پرېږي یارانو به هر وخت راته ویل په میکده کې او شاهین چې په پلاره تلو ټالی به